إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن
في المضاجع واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. دا إصلاح البيوت دا كورونو دا إصلاح السلسلة كي نن دریم خطبه په دې کې ده چې د خاوند حقوق په خپل ښځه باندې دا وزن صحیح کې دا مخکې نه ټیک کوئ که نه د ماشومان میز نه پس به شاته بوزه توجه خرابوي د پس شاته بوزه خپل سره کینه. نن دریمه حصه ده د دې چې د خاوند کوم حقوق دي په ښځه باندې چې الله تبارک و تعالی قرآن کریم کی ذکر کرے دی او حدیث کی زمنگست خوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم داغی بیان کرے دے او ددی بیانول کی اصل کی زمنگا غرض ددی اخبل و خوین دو تربیت دے او اصلاح دا خاص کر اغ زنانا چاغا علامک علامک د خواندان و بنا فرمانے کی واقع دی او د خواندانو نافرمانی دا د جهنم ټیکټ دی او د الله او د هغه نبی فرمایلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه یو زنانه ته ویلي وایي ته دې د خپل خاوند سره څنګه یې ستا رویه هغې سره څنګه ده. هغه ورته ویي د الله نبی زه د خپل خاوند په خدمت کې دونه کوتاهیم نه کوم مګر اله چې زه د یو کار نه عاجزه شم نو زه هغې ته عذر پیش کوم چې ادی کار میں وس نے کی گی یا ننڈے رستڑے ما یا بیمار ہے من عذر و تپیش کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل وہی خیال کا وہ اے زنانا دا خاون چکم دے داستا جہنمم دے و داستا جنتم دے فانما هو جنت کی و نار کی. دی خاون تر سیمہ گور چ دس یو سڑے دے بس خالی نہ او دی کور تو زیو نہ نوزی نہ داستا جنتم دے او داستا جہنمم دے. مطلب دې دا دے کده د رضا دی حاصل کړو دې خوشاله وساتلو نو پوی شې چې ته جنتی زنانې او کدا خوند دی خفا کړو د دې پنا فرمانه کې واقع شولې نو پوی شې چې ته د اور او د جهنم ولا خزه والعیاذ بالله. دومره انتهایی تاکید نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی او دا کمه ایتونه چې ما ولستو دي کې ان شاء الله تعالی رستو د الله په توفیق ز خبره کوم هغه زنانا چې هغه بد اخلاق دي او دا مسلین ان سبا ډیر زیات عام شوی دي په کورونو کې دا پریشانې نه دي مال دولت مخ ډیری کاروبار مخ په ترقی کې رواني دي کور ته به مالونه را رواني او اخلاق تی رخصتيږي آداب تی رخصتيږي د کور نه دا څومره د افسوس خبره ده. پدسی مال او پدسی دولت بسړی سو کی بدی کو سکون نه سو پوری چې د کور د افرادو په زړه کې سکون نه نه پدی بنا باندې د دې آداب او لحاظ هغه ډیر زیات ضروری دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی یو روایت کې راځي وې دا نکاح چې سړی وکي د سره د نیم دین محفوظ شي یعنی د دې کور والا د وجه نستا نیم دین محفوظ کیږي او په دې باقی نیم دین کې د الله نه وېریږي تقوا ځان کرا پیدا کړه ګناه نه ځان ساته خوستا نیم دین د دې زنانه د وجه نه محفوظ دی. په دې کې زنانه تم یو اشاره ده یو ډیره ښایسته تربیت خبره ده چې د الله نبی دې زنانه ته دا خودل غواړي چې تم ځان د دې لایق کا چې ستا د لاس ستا د خاوند دین محفوظ شي. دا زنانه چې د خاوند د ایمان او د دین د حفاظت ډیر لوی سبب ده. دا زنانه کچرته خيار ده تابعدار ده د خاوند خاوند ډیر ګناونه نه الله وساتي بس خپل خزي ته توجه ده ځکه هغه هر وخت دې خبره مانی کور ته چې راشي خوشاله ده نو داغه بار غلطه توجه او ګناونه طرف ته توجه نزي او کما خزه شي قمقلي او د ځان نه بد اخلاق جوړ کی خپل دین هم تبا کو او دې سره د خاوند دین هم تبا کړو ځکه د خاوند دې ته توجه نه هغه به بار ګرځي په نورو غلطو مجلسونو پسې پردمو پسې ګرځي به حیا خزو پسې ګرځي
کله چې ګوري نعوذ بالله دی جړاګانو په مجلس کې ناس ته الکه ته واده والای تاسو دا خون کې چې سپکو سپکو زینو کې کینې استغفر الله د ایمان حفاظت کړی د خزې د وجه نه اته دون سپکو زینو کې ناس ته په دې باندې خخکاری نو دی وجه نه زنانه لدا په کار د چې خپل خاون د دین او د ایمان د حفاظت سبب وګرځي دا زنانه چې الله رب العالمین د دې د وجه نه د خاون حفاظت وکړي چې هغه چرته ګناونو طرف ته مایل نشي او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی چې د خاون کوم خاص حق دی چې د زنانه خپل خواهش پوره کوي په دې کې د زنانه چې کل عذر نشته رکاوټ دی نه جوړي او انکار دی ته نه کوي د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی ځکه دا کبیره ګنا ده چې زنانه ته عذر نشته دی سمساله نشته دی یا کوم ماهواري حالت چې پیرازی هغه نشته او دې باوجود اسی به صد خاون نه انکار کوي د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی اذا دع الرجل زوجته لحاجته فلتاته کله چې یو سړی خپل خزی ته د خپل حاجت د لپاره आवाज وکړي راوي غوړي د زنانه دی ولراش و ان كانت على التنور اگر کدا زنانه په تنور باندې ولاړه ده او ډوډۍ پخی لکه دا حدیث مې درته تیر خود به اخر کې ویل چې په داسې وخت کې بالکل دا ډوډۍ سوځيږي کدا زنانه خودي خوش بی فکر شي خو بیا هم د الله نبی فرمایي چې په کچن کې پخلی ته ولاړې په تنور باندې ډوډۍ پخی او بل طرف ته د خاوند اواز تا ته وشو نو ته اواز اجابت وکړه او په منډه باندې ورشه د هغې د خدمت لپاره حاضره شه چې هغه تا نه کوم خدمت غواړي هغه وکړه دغه رنګه حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو اذا دع الرجل امراته الى فراشه کله چې یو سړی د خپل بیبي خپل بسترې ته راوغواړي فابد او د انکار وکړي اسې بس فبات غضبانا په دې خاون باندې ودا شپه تیره شي په داسې حال کې چې دی غصې او په دې زړه کې خفګانی د خپل خزینه لعنتها الملائکه حتى تصبح په دې خزه باندې به ملائک لعنت وي تر دې پورې چې سبا شي ټوله شپه دا خزه ملعونه وګرځي د الله په لعنتونو ککړې شي او الله ملائک مقرر کړی دي د داسې بد اخلاق او نافرمانو زنانو د پاره هغه ملائک ته الله حکم کوي چې تاسو په دې زنانو باندې لعنتونه وایي عجیبه خبره ده د الله رب العالمین د لعنت سره ځان مخامخ کی د دې وجه نه چې دا خاوند د دین محفوظ کېده دا هغه حیا محفوظ کېده د دې د وجه نه دی ورلا غو سهولت برابر نه کړل او دا رنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم بل روایت کې فرمایي وی قسم وکړو د الله نبی صحیح مسلم روایت کې راځي والذی نفسی بیده په هغه الله مې دې قسمی چې زما نفس دا په لاس کې ده ما من رجل نشته یو سړی یدعو امراته الی فراشه چې دا دعوت ورکی خپلې بیبی لا خپلې بسترې طرف ته او دا زنانه راولګي فتقبع علیه دا دې خاون نه انکار وکي او دا خبر ول رد کی الا كان الذي في السماء ساخطا عليها مگر اغه ذات چې په اسمان کې دی چې رب العالمین دی فوق العرش څنګه دا غد شان سره لایق ده اغه ذات دی زنانه ته غوسه شي رب العالمین قهر ذات ته دا زنانه متوجي کی نو دین دی حدیث کې بل فائدہ دا شو چې د خاوند غوسه او د خاوند قهر ځان ته متوجي کول د الله قهر ځان ته متوجي کول دی والعياذ بالله چې کله د خاوند غوسه شو الله رب العالمین دی زنانه ته خپل غوسه متوجي کوي په دې خبره د الله نبی قسم کوي زما دی په هغه الله قسمی چې زما نفس دا غلاس کې دی چې دی خزي ته الله غوسه شو او الله ته په قهر باندې ګوري او بل روایت کې راځي د دې منز نه قبليږي چې کما د خاوند نه فرمانه ده دا منز چې وم کې د دې سر نه یو لیش بر نه زیدا منز کني ک اعمال برزي د قبولیت یو مقام دی غي ترس خو د دې زنانه الله منز نه قبلي دي د دې سر نه یو لیش بر دا منز د دې نزي ولي زکه د دې نه خاوند ناراضه ده دا د خاوند نه فرمانه ده و اذا الله بسوکر دی ته غصه حتا يرضى عنها تر دې پورې چې دا خاون تبیر تر ازاشي او خوشاله شي دا خزه برازي دی خاون نه معافي وغوړي خدمت به وکي او بیا به سی او رویه اختیار کړي دا خاون تبیر ته خوشاله شي سو پورې دا خاون ته نه دی رضا شوی الله تبارک وتعالى به تی نه رضا کوي او دا ډیر دی یری حدیث دی دا هغه زنانه او د پاره او دا هغه مسلمانانو خويند د پاره چې هغه ته دا خاون دا حق سره ګب وانت کی خکاری دا ته ټوکه ټقاله خکاری
حالان کی دا گپ او ټوکی ټقالی نه دی. او دغه رنګه بل حدیث کې د الله نبی صلی الله علیه وسلم بل حق ذکر کړی ډیر ناشنا، تر دې پوري چې دا زنانا د خاوند د اجازت نه بغیر نفلی روجه نشي نیولی. عجیب. او که د شپې په تهجد دا ولاړه ده، تهجد خسته عبادت دی که نه دی؟ ډیر مزیدار عبادت دی، الله ته په سړی ډیر نږدې کیږي بنده. خو دا د شپې تهجد کوي، یو طرف ته تهجد دی، تهجد نفل دی که فرض دی؟ نفل دی. او د خاوند اطاعت نفل دی که فرض؟ فرض. فرض اوچت عمل دی که نفل؟ او په دې وخت کې دا په تهجدو د شپې ولاړه ده، او خاوند ورته وایي چې زما خواله راشه، او دوی چې پرېږده خپل کار کوه زه تهجد کوم، نو دې ته به دې تهجد هیڅ اجر نه ملاوېږي. ځکه د الله نبی فرمایي دا موز دی او لیش بره نه خیږي. خاوند د هغې اطاعت په تا فرض دی، او دا تهجد نفل دی، او ته دونه قمقله یې چې دا نفل تا ته دې وخت کې بزرګي ښکاره شوله. دا هغه د ځان نه جوړه شوې بزرګي دی. ته وایه بې علمه عبادت کوونکی چې ادسی یا بې علمه بزرګي دی. خلک وایي که نه بې علمه شیخي وي، سړی څنګه کوي کله کله کوپر سره مخامخ کی؟ نه، دغه بې علمه شیخي ده. د دې خیال دار دی ګینې زه به په دې نفل الله ته نږدې شم، حال دا دی چې الله د دې نه په دې رضا کیږي چې دا دې وخت کې د خاوند حق ادا کړي، ځکه د هغه حق ادا کول فرض دی. او که دا نفل وکړي او د خاوند دا خبره ونه مني، نو دا نفل قبلیږي. نو عجیب خبره دا ده. او دغه رنګه نفلي روژه چې کله دا نیسي، دا به د خاوند نه تپوس کوي. کله چې خاوند په کور کې دی، وکه هغه په سفر دی او نشته کور کې، بیا ټیک ده، بیا دې نیسي نفلي روژه. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی وو: ولا یحل للمرأه ان تصوم وزوجها شاهد الا باذنه. حلال نه دی یو زنانه د پاره. دې ټکو ته وګوره، د الله د نبی دی الفاظ وته په زنانه دا کار حلال نه دی، منه دا کار په حرام دی چې دا دې روژه ونیسي او حال داره چې خاوند دې په کور کې حاضر دی. ځکه کېدای شي چې د خاوند تهجد پیدا شي، او خاص کر چې فتنو دور یو. د الله نبی دا فرمایلی که چرته بهر ستا نظر غلط استعمال شي او شیطان تا ته وسوسه د ګناه در واچي، فورا اعوذ بالله و یزر کور ته لاړ شه، او تا سره په کور کې خپل هغه بیبي شته چې د حاجت دې پوره کولی شي. الله تعالی حلال لار در کړې ده، یو جایزه موقع در کړې ده. په حرامو ځایونو کې چې کوم دې ټونګې مه واهه. نو کېدای شي د دې سړي د خپلې بیبي ته حاجت راشي، ځکه د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دل حلال نه دي چې خاوند دې په کور دی او دا د ځان نه روژه نیسي نفلي. فرضي کې خود خاوند نه تپوس مپوس نشته، خو فرض دا خو به نیسي. دا د نفلي روژې خبره کوي د الله نبی. خاوند ته به ووایي چې رزه سبا روژه شم، ستا اجازت دی بیا به وته. هغه وایي چې ټیک دی اجازت، چې هغه ذهني طور هغه هم تیاری چې او زما کور والا روژه ده. او که هغه ورته وایي چې نه، نو بیا به نه نیسي. دا اختیار هم ګوره د الله پیغمبر خاوند له ورکړی چې په دې کې به ته دا زنانه تپوس کوي الا باذنه، مگر د خاوند په اجازت به ته نفلی روژه نیسي. او بیا فرمایي ولا تأذن فی بیته الا باذنه. دا زنانه به د خاوند کور ته چاله اجازت نه ورکوي، مگر که خاوند ته ویلي چې فلانه به راضی نو راضی به، چې وایي دا فلانه به نه راضی به نه راضی. دا د خاوند حق دی. دغه رنګه دا دویم حق چې دی، دې باره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وضاحت کړو، او په صحیحینو کې روایت راځي، او دغه رنګه په سننو کې مغه روایت راځي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حج سفر، او به خاص کر د الله نبی صلی الله علیه وسلم چې په حجۃ الوداع په موقع باندې چې دا د الله د نبی اولنی او اخرنی حج، او په دې کې د امت نبی رخصت شوه دی. دا خطبه چې په عرفات کې د الله نبی کړی دا د خپل امت ته، د یوم العرفه د دې خطبې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو اتیا ورځې بعد وفات شو. ځکه د الله نبی فرمایل مانا زما دا تقریر او بیان نن دسې واوري لکه څوک چې د چا نه وصیت اخلي. دا زما ای امت تاسو ته وصیت دی. نو پای کې ډېرې مزیدارې خبرې دي، او کاغه ټول تقریر زنا نقل کوم، نو بیا وخت ډېر لګیږي او خبره بل طرف ته ځي، ځکه کې موضوعګانې ډېرې دي. ډېر ناشنا تقریر د الله نبی کړی دی. د الله حقونه بیان کو، د بندگانو حقونه او د یتیمانو او د مساکینو د غرنګه د خپل اولاد حقونه وغیرہ وغیرہ. نو پای کې د خزي خاون حقونه ذکر کړل. په دې سفر کې د الله د نبی صلی الله علیه وسلم سره تقریبا 1,00,000 صحابه کرام رضی الله عنهم موجود دي، او دا خطبه اوري نارینم دي او زنانم پکې دي. په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل
دا عمرو بن الاحوص الجشمي رضی الله تعالی عنه یو صحابی دی هغه وی دا الله نبی صلی الله علیه وسلم چې کله مونږ ته دا خطبه د حجۃ الوداع راکولا په عرفات کې نو دا اما بعد نفس و ډیر نصیحتونه مونږ ته وکړو نبی فرمایل وی الا واستوصوا بالنساء خيرا خبردار ای زما امتا زمانه وصیت قبول کئ د زنانو په باره کې د خیر وصیت چې د زنانو سره خمه عمل کوي لکه ان شاء الله تعالی د دین اباد به موږ د زنانو حقوق ذکر کوو چې د دې زنانو د دې خزو پر خاوندانو کوم حقوق دي ان شاء الله تعالی نو د الله نبی فرمایل چې د زنانو باره کې زمانه د خیر وصیت واخله فانما هن عوان عندكم زکه دا د سیدی لکه تاسو سره چې پقید کې راغلي خاون پنیکا کې چې زنانه راغله د خپل اختیار نشي چلاواله لکه څوک چې بجیل کې دینو جیل کې نه چا خپل اختیار نه وي دا تاسو سره قیدیانې دي تاسو سره د ژوندۍ یو معاهده کړې ده تاسو سره نکاح کړې ده تاسو په نکاح کې بند ده نو د خیر بهترین سلوک د دې زنانو سره تاسو وکړي او به فرمایل ولکم علیهن او به فرمایل واستحللتم فروجهن بکلمه الله تاسو د دې زنانو عورتونه ځان له حلال کړی د الله په کلمه باندې د الله کلمه سو چې هغه خطبه ویلې کې دا مولایسب خطبه ویلا او تا ته به ویل چې په دومره دومره مہر په عوض کې تا قبول کړی دا او تا چې ما قبول کړه نو د الله په نوم ته حلال شو کنه چې حلال نکاح دې وسره وکړل دا ستاسو لپاره حلال شوی دا زنانه او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وې دا زنانه چې کوم دی وې دا د دې په باره کې وي تاسو خر و یو کوي مګر دا که چرته بد نبی به دې بد اخلاق زنانه او علاج یو خودلو او دغه علاج دا کومه ایتونه چې مالوستي په دې کې ذکر دي دی باندې به ان شاء الله زلګه شان خبره وکم تاسو د فائدې د پاره چې موږ اکثر په دې کار کې ګډوډې راځي به ترتیبي نو د دې کورونو د نظام زکه ګډوډ دي وجه د دې دار چې د قران او د حدیث ترتیب پاغي موږ عمل نکو نو په دغه ترتیب باندې عمل وکار دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وې دا زنانه چې کوم دي کچرته دوی ستاسو نافرمانی وکړله ته ورته دا کار مکه وغه بیم کینی ناشزات دي بد اخلاق او بد خوی دي نو د الله نبی فرمایل فئن فعلن فهجروهن فی المضاجع په دې بسترو کې ته هجرانو کې ځان ته جدا کې ځان ته خپه کې او کبیاب نه پويږي وضربوهن ضربا غیر مبرح به دې زنانه له گزار ور کې سزا ولا ور کې خودسې سزا چې اړو کې ولا ماتوي چې بدن ولا زخمی کې او ظلم به وکي د ظلم تشدد بنه کې یو تشدد دې یو ادبی سزا ده دي کې فرق دې بعضي خلک په دې نه پويږي زموږ پښتانه وړاندې لوړ را لیو سره خپې نه ګوري بس پیرا باندې کړي لکه سړی چې پر دې کړي خر وای د سي پیرا باندې کړي دا نه په کار څخه تاسو ژوند دې لکه سات بعد باندې ته بیا جتی نه بیا دا د سي یو تشدد مکه وچا غدا بیرته در رضا او بیرته د خوشاله غلار ټولي بند کې دا کار به نه کې دې په طریقه باندې دا کار به کار دې څنګه چې الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی او بیا یې فرمایل وی فئن اطعنکم فلا تبغوا علیهن سبیلا کدی زنانه استاد سی اطاعت کړو استاد خبره یو منل بل لار به ملټاوه به ور سره نور بد اخلاقی مکوا او بل معنا دا به متلاقوا او بیا یې فرمایل الا ان لكم على نسائكم حقا خبردار استاسو په دې خپل زنانو باندې حقونه دي ولنسائكم عليكم حقا او استاسو د بيبيانو په تاسو باندې حقونه دي فحقكم عليهن الا يطئن فرشكم من تكرهون استاسو حق دي زنانو دا دي چې دي بستاسو بسترو ته او استاسو کمرو ته اب سوق نه پریږدي چې تاسو یې بد ګڼي یعنی دا د خاوند حق دي چ خاوند چا سره نه لګي خاندان کې ودسي خلک کې نه دار چا په کور کې سب د چا سره مزاج لګي چا سره نه لګي یا یو سره دې دې خاوند نږدې رشتہ دار دې خود دې په شک دې وای سره دې کریکټر یو ټیک نه کردار یو ټیک نه او دې په کور کې دا نسیتو کې ګوره دا سره باندې پرې دې چې زومه خو زبه موجوده ما ما سره په بیٹک کې ملاقات کوي او زما سره خپل تعلق دې چې زنم دا به ناراضي نو دې زنانه باندې دا فرض دې سره باندې پرې اگر کدا د دې زنانه قریبی رشتہ دار دي اگر کدا د دې خاوند دي نږدې رشتہ دار دي خدا بولی اجازه نه ورکي او ته په دې کې به دا ګوتې نه وي خزي لدان د بک چې دا خو ګناه ده او دا خو نږدې رشتہ دار دي بس د الله رسول وي چې دې کې ته د خاوند نه منکه خاوند به دې کې په زیاتی هغه پوه شو الله پوه شو ته ځان نو اوس دې کې خپلې فلسفه مرادن نه کوا
خطا ته چې الله رسول سویلی ته دا وکا خاوند درته دا پلانې باندې ناراضی زما کور ته نه راځي کپ دې کې دا خاوند بل فرض ګناهګار دی چټي په چټي دې سړی سورا نه کړلې دا دې زیاتې کون کې دې خزه پکې نه ګناهګاری دې خاوند او داغه معاملې د خپل مینځ دې کې مدا ځان نه را دن نه کوي بلکې دا به داسې و چې زما خاوند نه خو خیدا به ناراضی دې کور ته وجد دې دادا کچرته دا سړی را داخل شي نو په دې باندې د دې کور ټول نظام خرابېږي کله چې دا طلاق هم کړلې شي دا زنان وجدار چې په دې باندې خاوند په تیش کې راځي بل لار چې به د دې مطلب څه شو غایت چې تاسو ته بار بار وایم نن ما دا غي دا ټوکړه ویله د دې ابتدا د دې نشوي چې الرجال قوام علی النساء سړی په کور کې مشرانی په زنانو باندې نو چې تخپل خوخه چلې ای زنانه د سړی مشری څه شوله سړی په سبانی به مشر دی چې هغه یو اډر کوي هغه چلیږي نه هغه یو کار نه منع کوي ته د هغې نه منع نه کوي بیا د مشرۍ مطلب څه شو دا خو یو سپک نظر دی هغې ته او هره اداره چې چلیږي هره اداره د دنیا ادارې ګورې که سکولونه دي که کالجونه دي که هسپتال دی د هغې یو ایم ای سي یو سکول دی د هغې یو پرنسپل وي په دې یونیورسټو کې چې کوم دی تاسو وګورئ باقاعده مختلفې ډپارټمنټس دي د هغې یو ډین وي یو مشر وي داغه خبره چې منل کېږي اداره کامیاب ده چې داغه خبره ماتېږي اداره تباه شوله دا کورم یو اداره ده د دې به یو مشر معلومي نو چې مشر ته د مشر نظر نه کېږي یو مشر حکم منل کېږي نو دا اداره تباه شوله دا کور تباه کېږي خامخا دا نظام به خرابېږي او د دې نظام د خرابۍ اثر به د دې سړي او د دې ښځې نه اول شروع شه تر اخري بچي پورې ټولو ته رسېږي دیکھ اکثر بے دے بچو اخلاق ہم خراب شی دے بچو تربیت ہم تباش طول نظام گڑ وٹ شی و پریشانی رش نور ڈیری مسئلے دے دین جوڑے گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر فرمائی چتا سو دے خاوندان و اطاعت و کئی بدے خبر رکھے او بے او فرمائل الا وحقهن علیکم ان تحسنوا الیہن فی کسوتہن و طعامہن او خبردار سڑو د دې زنانو په تاسو حقونه دي چې دې سبا احسان کوي دې سره بخ سلوک کوي او دې له کپړې او دې له طعام او د خرچي بندوبس وکړي لکه دا موضوع زما رسو ده ان شاء الله په نورو خطبو کې چې کله زه د زنانو حقوق ذکر کوم ډیر خلکو کې دا ظلمي بار به ګرځي چکرې وي د مالګرو سره لګي کړي بخوري او سرې کړي بخوري خزې به کور کې نه راناست کور کې د خرچي غم نه کوي دا بدبخت بهر خلکو سره خان دی را خان دی خره وې دا خب مزیدار گپ شپ بلګي خو چې کور ته څنګه رانه نو زیاده تندې براواچې په دې تندې به 12 بجه وشي ته په اخلاق انسان د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دی خپل اهل سره احسان وکا دې سره خص سلوک وکا چې ته کور ته رانه نو زیاده خوشاله شې ستا پر اتګ باندې ستا وجود د دې لپاره د خوشحالي سبب وګرځي دې ماحول جوړ کا دې متنګ وچ ظلم او زیته او بد اخلاقی دی راخسته ده دا کار باندې کې دوانو طرف ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې خطبه کې حقوق ذکر کړه ام د زنانو او ام د سړو دغه رنګه په دې کې چې دا کوم خبره چې تل ذکر شو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایي چې دې زنانو له ادب ورکه او پای کې دام ذکر کړه چې وهل وکي یعنی سزا ولا ورکه دی باندې ځان پوی کی دی کوم ایت چې مالوس ته ودی کې الله رب العالمین د بدخویا زنانو د اصلاح ترتیب ذکر کړی دی یو زنانه دا هغه بد اخلاق دا بدخویا دا الله رب العالمین فرمایي اغه زنانه ولاتی تخافون نشوزهن فعذوهن اول طریقې دا اغه زنانه چې تاسو یریږئ دا غي د بد اخلاقین بدخویا بد اخلاق اول کار دا وکي فعذوهن دی ته وعظ او نصیحت وکا کینا و نسیت و توکا خواب خبر اول پویکا اول ترتیب دا اللہ کتاب منتدا خودلے دا بیا مفسرین دا دی تشریح کردے دا چی دا پا کم طریقہ باندی تپوی کے قطاد رحم اللہ فرمائی تأمرهم بطاعت اللہ و تنہاهم عن معصیت اللہ دا خاون برا لگی گی نسیت بو تبو کی دا اللہ امر بو تبیان کی و پاقی بو تحکمو کی دا اللہ احکام مانا او دا اللہ دا دغرنگ الضحاك رحمه الله فرمائی وی حق المسلم ان يعلم اهله من قرابته و ایمائه و عبیده پا مسلمان دا حق دے چه خپل خزل خپل غلامان خپل وینزل ادب ورکی دسشی او تعلیم لورکی ما فرض الله علیهم وما نهاهم الله عنه چه پا دوی اللہ سفر از کری
چې هغه باندې عمل وکي او دوی الله د سنه منه کړي چې دا غي نزان وساتي. پکور کې تعلیمی ماحول جوړ کا. زموږ ماحولونه نه دي جوړ. ماحول جوړول دا دي چې پکور کې ته پخپله د وعظ نصیحت یا د درس یو پروګرام وکړه. ستا علم نشته کور کې څوک شته دی نه چې درس وکړي. نو نن سبا خو الحمدلله آلات دونه ډیر دي، دا خطبې دي، دا درسونه دي، د علماو په دې نیټ باندې خورېږي. یو ټیم کې په دې کور کې لګوه چې دا زنانې واوري چې په دې دین پوه شي، چې هغه وپېژني چې د خاوند څه مقام دی. مدارسو طرف ته هغې بوتلل پکار دي. موږ او تاسو چې کوم دی زنانو باندې چې هر طرف ته ځي خیر خیریت دی، هیڅوک اعتراض نه کوي چې مدرسې لځي. او ښځه مدرسې لځي، دا د دین لوی دشمن دی، دا خبیث چې دا خبرې کوي مدرسه باندې لګی دی. د ده په سترګو د مدرسې دپاره چتی ناست دی، د دې بدبخته انسان دا د الله د دین دشمن دی. ولې؟ ځکه چې دا څومره پریشانی ده، د دې اصل وجه هم دا ده. هر ځای ته مونږ زنانه پرېښودې، خو د الله دین چې کوم ځای کې بیانېږي هغه ځای نه منع کړلې، نو د هغې سزا ده. دا چې سکو لګیو دا زمونږ د اعمالو سزا ده مونږ ته ملاوېږي. ځکه چې هغه اولنی حکم الله کړی فعزوهن، دې زنانو ته نصیحت او وعظ ورکوي. نو وعظ به د کوم ځای نه ورکول کېږي؟ د الله د کتاب نه. د الله کتاب ته خو ته پرېږدې نه چې قرآن ترجمه وکړي، احادیث زده کولو ته خو ته پرېږدې نه نه به څه شي باندې پوه شي. خاوند څه حق دی؟ خو چې هلته نه ورته څه ویلی کېږي د پلار او د مور د کور نه، او غلط غلط هدایات ورته ورکول کېږي، بس په هغې عمل کوي. هغه هم دومره قمق لی په ځامنې ټول کور ورانې کړي. نو خو دې نه خبر نه ده چې د خاوند څه مقام دی، او خو دې نه ده خبر چې زما کله نکاح وشول او د خاوند کور ته لاړم، نو د هغه مور پلار حقونه هم زما خاوند ته منتقل شو. زنانه چې کله د خاوند کور ته لاړه، د مور پلار حقونه راغه خاوند ته منتقل شو. خاوند چې ورته سوی په دې به عمل کوي. که د دې مقابل کې ورته مور پلار یوه خبره کوي به نه مني، ځکه د مور پلار په خبرې منلو د دې کور ورانیږي، تباه کیږي. او خاوند د خبرې په منلو باندې دې کور جوړیږي. دا به دې ته ګوري. نو دا خو هله پوهیږي چې په دین باندې پوه شي. فعظوهن، اول چې کوم دی وعظ ورکول دي دې زنانو ته. او بیا الله رب العالمین فرمایي وهجروهن فی المضاجع. په نصیحت پوه نه شو، دویم نمبر ځان ته په بسترو کې جدا کوي. هجران ته وکړه په بستره کې، بستره دې جدا کوي. زمونږ شیخ صاحب ویل، شیخ عبدالسلام رحمه الله خندل وی، وایي کراچۍ ته به نه تختې چې کوټه ورته ثابته پرېږدي او کراچۍ ته لاړ شي. یا بستره را په اوږه کې په تبلیغ والا مې رد ور غرض نه دی، غلط رنگ ور نه کوي، خو د ښځې نه خفه شي او څلور میاشتو له لاړ شي، داسې مه کوه. د الله د پاره ځه. نو دې وجې نه دا د الله کتاب چې کومه طریقه ښودلې په دې عمل وکړه. فی المضاجع، په دې کمره کې چې ته یې او ته خفه یې، دا دې له ډېر زور ورکوي. چې کور نه ووتې خو بس لاړلې، نو دا چې ته موجود یې او دې ته توجه نه ورکوي، دا دې له ډېر زور ورکوي. ځکه الله فرمایي په همدې کمره کې ته خفه شه چې دا لکه پوه شي چې دا ولې دا خاوند زمانه خفه دی. او بعضې خو بیا دونه قمق لی اوس که دا هوښیار یې، خو بس خاوند به رضا کړي. او چې دونه قمق لی چې په دې نه کېږي، نو درېیم نمبر کې دا الله کتاب موږ ته فرمایي وضربوهن، بیا یې ووهئ، سزا وله ورکوي. او هغه سزا تشریع نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وکړه، تاسو واورېده چې ضربا غیر مبرح، داسې سزا وله ورکه چې د دې اندامونه زخمي نه شي، وړوکي مات نه شي. ادبی وال ادبی سزا وله ورکه. او بیا الله رب العالمین فرمایي فإن اطعنکم، کده دوی کدی زنانو ستاسو اطاعت او خبره ومنه لو نور سما شو، فلا تبغوا علیهن سبیلا، بیا په دې زنانو باندې بل لار مل ټوي. بل لار دو معنی علماء کړي. یو معنا دا ده چې بي زه تشددونه په مکه وچه اسی بي سه تنګي را تنګي، لکه بای ز خلک دې سیاسي بي سه خزه تنګي را تنګي، هغه سم هم شي دی وسره وران چلیږي، په زور ځان له خپل کور ماحول خرابوي. او بل مطلب دا دی فلا تبغوا علیهن سبیلا، معنا دا ده د طلاق لار مل ټوي. چې طلاق کې می طلاق وا، بس هغه سم شو چې ستای طاعت او کړو ستا خبره یو منله، نو بیا می طلاق وا. نو ګوره دې آیت کې اجازه راغله په دې باندې چې زنانه ته ادبی وال ورکول د جایز. احناف علما چې کوم دی غیدا خبره ذکر کړې ده، وی سلورو زیونه کې خاون زنانه له سزا ورکولې شي په سلورو کارونو کې چې دا زنانه یو کار وکړي. په کار د چې دا خاون دور له دې باندې سزا ورکړي، یوی دا ذکر کړی منها ترک الزینه اذا اراد الزینه، یو دا غینه دا
چې کله خاوند د زنانه نه د زینت او د ډول اراده وکړي چې لکه خسته جامې واچواله صفا صفایو کده ځان او دا د دې پروا نه ساتي په کور کې خیره نه خچ نه خړه پړه ګرځي نو خاوند ته دا اجازه ده چې بده سزا ورکړي ځکه چې دا د خاوند حق دی چې دا زنانه به د هغې دپاره زینت کوي او د زینت مسله زه اوس نه بیانوم دا برته انشاءالله بله خطبه کې ویم چې زینت دپاره کم شرطونه دي او کم زینت جایز دی او کم زینت ناروا دی د زنانو دپاره د هغې حدود شریعت متعین کړي الحمدلله بل یې ذکر کړي ومنها ترک الاجابة اذا دعاها الى الفراش وهي طاهره کله چې دا زنانه د خاوند خبره نه مني چې کله ولغه دعوت ورکړي خپلې بسترې ته او حاضر دا ښه پاکه ده او خبره بره ده او بیا هم خبره نه مني خاوند ته اجازت دی چې په دې باندې سزا ورکړي دی او درېیم یې ذکر کړی دی ومنها ترک الصلاة چې کله زنانه بلمازه ده منځ نه کوي ځکه د بلمازۍ سره کور ته بې برکتي او نحوست راځي او په قصدن منځ نه کولو سره د انسان نه ایمان وځي والعیاذ بالله ایمان د انسان نه وځي د الله نبی دا فرمایلی و چې څوک قصدن منځ پرېږدي دا انسان چې کوم دی کفر طرف ته روان دی نعوذ بالله من ذلک او د کفر او د اسلام مینځ کې فرق په مانځه باندې دی او بل ومنها الخروج من البيت بغير اذنه چې کله دا ښځه د خاوند اجازت نه بغیر د کور نه وځي کله یو طرف ته روانه ده کله بل طرف ته روانه ده دا اډو روک ټوک شته دی نه چې دام ګینې د چا ښځه ده او د دې ګینې څوک مشر شته پروا یې نشته چې خاوند په دې ووته دا په دې بله وځي نو په دې باندې سزا ورکول د خاوند لپاره جایز دي دا څلور مقامات ذکر کړی دي بل حق د خاوند چې کوم دی تیره جمعه په هغه باندې ما وضاحت کړ په هغه ځای کې چې ما ویل یاره د سخر خواخې خدمت په کار دی دا اصل کې د خاوند د وجې نه او بل لاره چې هغه مشران دي زموږ په دین کې د پردو مشرانو عزت شته دی نو لا پاتې دا چې ستا د خاوند مور ده او ستا د خاوند پلار دی سخر خواخې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دې باره کې ډیر تاکید ذکر کړی چې زنانه لدا په کار ده چې د خپل خاوند خدمت وکړي تاسو ته ما مثالونه ویلي چې د خوږ نبی چې د تمام انبیای کرامو سردار دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غل لور دا غینه اوچته لور بده چای او ټول نه چوت ډیره ګرانه د فاطمه رضی الله عنها کشره ده او هغه بده علی رضی الله عنه کوم خدمت کو لاسونه به پولې شو سرخه به کولا میچن به کولا خوراک سکاک به تیارو دا غد بچو خدمت به کو دا غد کور سپایي به کولا دومره بستړی شو لا چې یو ورځ وته علی رضی الله عنه وای خادمان غلامان راغلی ورشه پلار ته دی وای نبی علیہ السلام ته چې خادم درکې غلام دل درکې او رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا خپل لور له غلام ورنه کړو تیر جمعه ته وی بلکې لور لید د همت درس ورکړو چې لوري په غلام سکه شپې چودا کې درې درې سبحان الله درې درې الحمدلله سلور درې الله اکبر ته او خاوند دی وای الله په بدن کې طاقت واچي دا د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم لور ده او بل مینه ته ابو بکر صدیق رضی الله عنه د لور مثال در کړو چې اسماء رضی الله تعالی عنها دا چې د خپل خاوند او خید پاره د خوان چې کم دی د دې په خوراک کې دا د کجورو د اړو کې چې دی دام شامل دي د دې تر اړول د پاره پوره ګړډې به په سر او درون وزن بو شپد میله مزل بده کو زنانه ذات او شپد میله مزل او د کجورو اړو کې او خوراک د دې خاوند او خید پاره چې دی خاوند دی سارو لزه خوراک ورک دون خدمت به کو سمګ زنانو خو په دې کور کې دنه وب پرتی دی په دې کور کې دنه کیچن موجود دی نه خشا کر اوړل شته نه چې کوم دی د بار نه وبر اوړل شته دی تاسو ګوره هغه علاقه ته دی بلوچستان طرف ته کله د چا چې دا زمینی سفر کیږي گاډو کې سوګزی تاسو ګوري بازي علاقه دې سره دا زنانه لوري لوري ناراضي دا لولو ټپکی رپوګه کړي په لاس کې نیولې او رواني لوري په ملونو مزل کې کورته وړي څنګه سره ته وړي راحت دی الحمدلله دا غرنګ جابر رضی الله تعالی عنه یو صحابی دی الله دی بلار شهید شو په وحد کې بلار شهید شو عبد الله نو دی وی زمان نه خويندې پاتې شولې بعضی حدیثو کې شپږ راځي بعضی حدیثو کې نه راځي صحیح حدیث دی کله کله انسان دا ذهن کار پرې دی چې دا څنګه چلې یو ځکه د شپږ خويندې راځي بل ځکه نه د کیس د غنیشت دی سو تعارض په دې کې نشته اصل کې دا ده چې د ټولې خوین نه هوي شپږ په کور وي او دا درې واده وي چې کله ټولې ذکر کوي واده شوی او غیر واده شوی نو نه ذکر شي حدیث کې چې زما پلار وفات شو نه خوین دې پاتې شو
او چې کله دا صرف هغه کور کې چې پاتې دي دا ذکر کوي، نو بیا شپږ ذکر کوي، نور په دې کې فرق نشته. لاړه یو شی دی، صحیح خبره ده. نو دی یو ځلې په سفر را روان دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره، او ډېره تادي کوي تادي کوي. د الله نبی صلی الله علیه وسلم پسې شکي شو، جابره څنګه داسې تادي دې شروع کړی دی؟ وجو آدم کړی دی. او د دینه د صحابو بي تکلفي معلومیږي. صحابه کرام رضی الله عنهم زمانہ کې دا نه و چې خامخا نبی علیہ السلام راضی او زمانہ نکاح به تړي. اوس دې وخت کې چې دی کله کله موږ ته د مردان نه ټلیفون وکړي، کله به راته د سوات نه ټلیفون وکړي، د دیر نه به مرګی تا سراشی کنه مولوی صاحب چې ته زما نکاح وتړې لکه د الله بنده دلته دونه څوک نشته تا نکاح وتړې. دا زموږ تکلفات دي. اسې علما او ملګري پازابول تا تکلفات ختمول پکاري. صحابه کرامو به کله کله مړی خخ کړی د شپې شپې، نبی علیه السلام به ته خبر هم نه. اوس خو ته د چا جنازې له لاړ نه شي، عذر به دي، او ښه به ته پته چې د ډېر عذر دی. بیا به چې کوم دی د نه خپي، ستا عذر هم څوک نه مني. الله عذر قبلی، خو زه دې ملګرو ته یم دا پښتانه عذر د چا نه قبلی. ها نو کله سړی به جنازې ته نه فارغ، او یا به کله انسان ستا واده له حاضریږي نه فارغ به نه. زه اکثر دې ملګرو ته یم چې ما له څوک د واده جواب کوي د جمعې په ورځ باندې، ما ته څوک جواب کوي، نو چې زه حاضر نه شم ما نه به ګیله نه کوئ. ځکه جمعې په ورځ زما موبایل هم تر دې خطبې دوران پورې مکمل بند دي، خپله مطالعه او یو تیاری یو ذهن باندې همدغی چې څه به وایو دې خلکو ته. نو په دې کې مانه ګیله مه کوئ. آن که موقع واو د جمعې موز نه پس زما سره میلمانه نه یي او حاضر شم، بس حاضر به یم، خو بس ما ته منظوره ده او مانه مه خفه کیږئ. اگر چې د دعوت قبلول واجب دي، دې مسلې نه زما انکار نشته. واجب ده چې سړی لاړ شي چې عذر یې نیو. چې عذر دی نو بیا به ته عذر قبلې. په عذر کې بیا ګیلې مه کوه چې ملګری تا ته عذر ووایي، بیا عذر قبلوه. غرض مې دا دی، دې حدیث کې مې ستاسو یو توجه راګرځول دې خبرې ته غرض و چې د الله نبی ته دا ګیله نه کوي چې ای جابره ته خو زما ډېر زوړ ملګری، پلار دې زما ډېر زوړ ملګری دی، په دې مدینه کې بیا زما ګاونډیانو کې، او ته واده کې ما نه خبره. دا ګیلې ته نه ده کړی، بلکه ورته وای جابره واده دې کړی دی، ښه مبارک شه. دا راته ووایا ځوانه جینۍ دې کړی ده پیغله، او کنه کونډه دې کړی ده. دینه دا معلومیږي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل ملګرو په دې امور کې باقاعده دلچسپي اخیستله، د هغې د حالاتو نه مې ځان خبره وه. نو هغه ورته وای د الله نبی ما خو کونډه زنانه په نکاح واخیسته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل ولې دې یو جینۍ نه کوله، تلاعبک وتلاعبها، هغې به ته لوبولې او تا به هغه لوبولې، یو بل سره لوبې مستی کولې، ځکه چې ځوانه جینۍ نو هغه همدا خوښوي. هغه ورته وایي چې زما یو عذر و، ټیک ده چې ما له په کار دا و چې دغسې جینۍ مې کړی وي، خو دسې جینۍ د کور په سنبالښت تجربې پوره نه وي، کم عمره جینۍ چې ما چې دا کونډه وکړله زما یو عذر و. دې ته وګورئ، عذر دې څه دی؟ وایي عذر مې دا دی، زما په کور کې خویندې پاتې دي، ما د دې خپلو خویندو د تربیت لپاره کونډه زنانه وکړه، ځکه دې مخکې کور ساتلی دی، بچی ساتلی دي، د کور په سنبالښت باندې پوهېږي، تجربه یې ده. نو دې خپلو خویندو دپاره دوګوره په ځان دونه سخته تېره کړه چې کونډه زنانه وکړه. ځوانه لږ واقعي چې دا ډېر وفادار رور دی که نه دی؟ ډېر وفادار رور دی. نو د الله نبوتي ښه ښه بیا دې ښه کار کړی دی. دې ته وګوره، د الله نبی ته دا نه وایي چې لکه ستا په ښځه باندې خو ستا د خویندو د خدمت حق نشته، دی ورته نه دي ویل. نه، زنانه یې دې دپاره په کور کې چې کوم افراد دي له خوراک سکاک تیارول، زنانه چې پخلی کوي نو که دو کسانو لی کوي که لسو کسانو لی کوي، خو مغه یو پخلی دی که نه، خو لږ به پکې اوبه ډېرې کې، بس لږ به یو پنځه منټه لس منټه زیات ولګي، نور څه دي؟ خدمت خو دا هسې هم کوي. نو دا جابر رضی الله عنه دی حدیث نه علما معلومی چې ګوره په کور کې کوم افراد دي، زنانه ول دا په کار ده چې ځان نه دی بد اخلاق نه جوړي. دا دی نه وای چې زه به دې کور کې ستا د مور خدمت نه کوم، زه به دې کور کې د پلار خدمت نه کوم، ستا به دې کور کې چې دا کمی خویندې دي د دې خدمت زه نه شم کولای. ان ټیک دا ظلم بم نه کې، دا بم نه کې چې دا غي د وس نه بار، دا غي د طاقت نه زیات یو بوج دی، دا پیتره چې دا بم نه کې. خو چې یو کار اگر اسیم کوي مثلا پخله خلګ زیات دی وکي چې د نور ورزنانو په کیسه وش، نو په دې کې دا غي انکار نه کوي، خدمت دی وکي د خپل خاوند، او دا د جنت لار ده، او بل یو حق د خاوند. مختصر تور سره ودا ذکر کوم، ترک ایذاء الزوج، و اذا خزه بدس یو کار نه کوي چې خاوند ته په درد او تکلیف رسي، ذهني ټینشن زور ورکول، دا کار کوي بعضی زنانه.
رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمال ده معاذ بن جبل حديث دي رضي الله عنه وإذا الله نبينا مواوري ده لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا ويو زنانا خبل خاون للتكليف نور كي بدي دنيا كي مگر كلم چي يو زنانا راولي او دا كاروكي چي خبل خاون للتكليف وركي خبل خاون پريشانكي إلا قالت زوجته من الحور العين مگر دا اغا خزا چي الله بولا پا جنت كي وركي خيستسترگو ولا حورا دا دي تكليف دا درد اثر اغي تالت محسوس شي الله أكبر قالت الله رب العالمين اغي تمحسوس شي نو انت او تا هغه حوره په خیروشي د دې د خزي تجربه په دنیا کې وسره ده هغه ورته وی وی هغه حوره لا تؤذيه قاتلك الله دې خاون لري تکلیف مو ورکوه الله دې تا تباكي والله تا برباد کی خیر وته وکي الله تباك تدیلا تکلیف مو ورکوه مخه پکوه ده فانما هو عندك دخيل دا خو تاسو سره د یو سوره زمیل مده بل ورځ بل اندام مرشي یا بده تمړش د یو سوره ملګرتیا هم ده نو په دې یو سوره کې یو بل مخه پکوي او دې خاون لدی زور او تکلیف مو ورکوه او بل روایت کې راځي فانما هو عندي زور دا زما خو لا روان دي ما سره په جنت کې به ملاقات کیږي کم مؤمنانو چې الله رب العالمین حوري تیاری کړی دي په جنت هغه دا خبره وکي او یوشک ان یفارقک الینا نزدیدا چې دا بستا د خوانه مرشي وفات بشي زمون خو لا برش نو ګور رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي چې وزنانه کله خپل خاوند ته تکلیف ورکړي نو د دې باقاعده اثر الته چې کوم حوره الله به جنت کې د دې لپاره تیار کړي هغه ته خیری کوي د بد هلاکت خیری وته کوي چې دا مخه فکاو او چې کله وزنانه دا سیدا وفادار ده مؤمنه ده په دنیا کې د خپل خاوند اطاعت کوي نو په جنت کې چې الله کې می حوري ول ورکړي دي خاوند لینو دا بيبي به الته دا حور سردار یو دا مسلمان ملګری وي دا بچي الله ته ملاوی د والدینو سره قران کې زیب زیاده خبره ذکر ده کله چې مور پلار مؤمنان دي بچی ایمان ولادي نیک اعمال کوي یو نیک کور نه ده په دې دنیا کې همون یو بل نه په مرګونو جدا کیږي خو بیا الله رب العالمین دا مؤمنان ټول په جنت کې را یو ځای کوي الله سبحانه و تعالی دې زمنګ ستاسو معاشره په قران او سنت باندې اصلاح کړي او الله سبحانه و تعالی دې دا کم حقوق چې دی یو بل ذکر دي په دې دی الله رب العالمین اول من کوی کی او بیا دې دې حقوق دا قول من للتوفيق راكي والله سبحانه وتعالى دي سمرا مسلمانان مؤمنان نارينا زنانا بيماران دي بتكليف كي دي كورونو كي دي كاسپتالونو كي دي الله رب العالمين دي شفاي كامله وركي والله سبحانه وتعالى دي دواباغاني وبلاغاني بخبل فضل وكرم سروچتي كي والله سبحانه وتعالى دي پټول اسلامي ملکونو كي پټول اسلامي دنيا كي امن او امان او راحت او خوشالي طول مؤمنانو ته نصیب كي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا دا يوم القرية بكوركي لور می بیمار ده وی دعا او ته وغواړی موږ ټول بیماران ته دعا وکړه الله دې ول شفای کامله ورکړي الله دې ول روغ صحت ورکړي دا بل ملګری وی زمارور دی مسافر دی په سفر کې ډېر تکلیف دی مشکلات سره مخامخ دی دعا ول وغواړي واقعي په دې حالات کې ډېر مسافر ورونه بار ملکونو کې ناس دي ډېر کسانو سره تاسو زمانه خه خبرې خرچي وسه ختم شي په ډیرو کې وسه خرچي نشته ځکه کاروبارونه بند دي بار ملکونو خرچي هم سیوای دي ډیرو هغه کرایانی ورکولی او دغه رنګا اخراجات خوراک سکا د سیوی ورونو صفاته نه دوستان د سی رشتہ داران خواته نه تعاون سره وک ډیر پکې قرضداري شو ډیر بې روزګار شوی اغه تم دعاګانی وغواړي چې الله رب العالمین ټول مسافر باندې خپل رحم وکي الله رب العالمین دغه خصوصي مدد وکي او الله سبحانه وتعالى دغه پر روزګار او کاروبار کې برکت واچي
چاته چې پراتلو کې رکاوټ دی الله دې رکاوټونه ختم کی، خپل اهل ته خپل بچو ته دې الله رب العالمین په خیر خیریت سره راولي، صفونه برابر کړي.